بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین تاسو ګورئ swatpost.com زه عبدالله شیرین مینوال دا وخت زموږ سره داسې مرګره موجود ده چې هغه یو څو ورځې مخکې ډډه هره کې اکسیډنټ کړو نو هغه خپه پکې ماته شوې ده نو هغه دې علاج وکړو خو اوسه پورې هغه ځای له نه راغلی نو هغه راځي چې هغه سره خبرې وکړو چې هغه اله چارواکو ته او موخي راځاتو ته څه پیغام ورکړي جی زما پارک نوم دی زه ریډارې سره غورځېدلی وم ګاډۍ مخکې له راغلی وه ګاډي والی وم هغه نه ښکته غورځېدلی وم کندې ته بس دی نه پس مې دلته علاج وکړو بس راته و چې پېښور ته لاړ شه په دې دلته موږ نشو کولی دا ډوکې موږ نشو لرې کولی هغې د لاس اوس پېښور تلو دپاره زما سره سچیو نو دلته ختم شو اوس پېښور ته زه نشم تللی او دلته ډاکټران دا کار کوي نو نه جی ګرځېدی هم نشم جوړ بالکل هر څه جدا پراته دي او شپه ورځ تکلیف وي بس 24 ګھنٹو کې درې ګھنٹې اوده شم یا څلور یا یو ګھنٹه یا دوه دا کشان چل دی شپه ورځ دکا تکلیف وي تکلیف وي تا دینه مخکې چاته ویلې مخې راځه ته پیغام ورکړی جی داسې کلی کې مشران ته وینا کړی وه څه دیخوا خو وینا کړی وه څه خوند یې نه کړی او کتونکو تاسو زموږ د مرګري خبرې واورېدې زه د خپل کیمرامین دم چې خپل غوټې وښیي تاسو ته دا بیخي لکه ماته پرته ده او دلته ډېر زیات تکلیف وي دی وایي چې زه پکې آرام و نشم کولی نو دی وایي چې په دې کیمرې په واسطه سره زه هغې مخي رضاتو ته د امداد اپیل کوم رمضان میاشت او څوک خیرات زکات کوي نو زما سره دې وکړي زه خیرات مستحق یم د پیسې چې موږ دې ملګري لوب دي څه زما سره په کور کې نورې هم دي او دې کام چې کې ملګرو ملګرو ته یارانو دوستانو ته موږ وینا کړې وه موږ شاه خان هغو چا چې څونه وس کېدو هغو موږ له راکړي دي او نور هم موږ مزید دغه کوو چې د دې سره څونه موږ کولی په فیوکو سره د الله تعالی ښه کې وو په خپلو کورو